اسلامی لارخوانه هغه ماشوم چې لا په عمر د تمیز کې دی او بلوغ او مراهق ته نه دی رسیدلی معنی داسې عمر دی چې هغه د اوو نه تر لسو کالو پورې تقریبا دی دې ته سند تمیز وای نو په دې سند تمیز کې موږ دته دوه قسمه آداب خیو یو ادب د استیزان او د اجازت دی او بل ادب د نظر او د کتلو دی نو استیزان او اجازت غوښتل دا مو واضحه کړه چې زموږ په ټولنه کې ډېره ناشنا خبره ده دونه ماشوم چې د اوو نه لسو کالو پورې هغه څنګه اجازت وغواړي خو د اسلام مقدس دین په دې کې ډېر حکمتونه دي درې وختې هغه خاص کړي دي چې د سهار د مانځه نه مخکې دې نه چې معلومه شوه چې دا به اجازه غواړي نو دا معلومه شوه چې دا به په دغه عمر کې د مور و پلار سره څه ملي نه په اتاق کې ځکه چې د ده دغه وختونه د اجازې سره وتړل شو نو وده کېدل خو پکې بالکل باید بدون د قید و شرط نه ممنوع شو او دویم هغه وخت دی چې د غرمې نه وروسته به عادتا ګرمۍ کې خلکو جامې ایستلې عربان به دغه شانې په دې حالت کې به او کله چې اسلام مقدس دین راغی نو دوی ته یې ویله چې د دې وخت هم خیال وساتئ او دغه رنګ یې پسته ماخوستن مانځنه نو په دې اوقاتو کې په هغه اولاد باندې چې هغه په سند تمیز کې دي رشد کې دي او د بلوغ نه مخکې دي هغه ته دا اوقات خاص کړل یعنې د دې نه معلومیږي چې اسلام مقدس دین څومره غټ اهمیت لري دا اهمیت والا دین دی په دې عمرو کې یعنې چوپ نه دی پاتې شوی اخلاقي تربیت چې د اسلام دین د کم عمر نه نیولی دا په هېڅ دین کې نشته په هېڅ قانون کې نشته او نه په هېڅو عاداتو د او تقالیدو د خلکو نشته ولې خلک په دې باندې ګمان کوي او دا دعوه کوي چې اسلام سخت دریزه دین دی نه اسلام په دې سره د ډیرو غټو منکراتو دروازه بنده کړې ده اسلام په دې باندې د بد اخلاقۍ دروازې بندې کړې دي کله چې په اسلامي ټولنه کې دا عملي شي هېڅ قسمه بد اخلاقۍ به پیدا نه شي دویم د هغه د نظر مسله وه آداب د کتلو په اسلام کې دي چې باید مونږه د استیزان هدف هم دا دی چې مونږ چېرته غلط نظر ونه لګېږي د اجازت غوښتلو هدف هم دا دی چې چېرته مو په محارمو نظر ونه لګېږي ولې ځکه نظر چې دی دا زړه سره ډایرک یو لینک لري تعلق لري هغه زړه ته خبر ورکوي او زړه د هغې نه یو تصور جوړوي نو که چېرته په نظر کې مداومت راشي د دې نه نور مسایل به منځته راځي لکه عربۍ کې وایي فنظرة فبصمة فسلام فكلام فموعد فلقاء ويول كتلوش بیا د کتلو نو وروسته د خلی مسکا او خندا راشي نو بیا پکې سلام راشي سلام علیکم شروع شي بیا ورورو آیسته آیسته کلام او خبرې شروع شي د خبرو سره وروسته ځکه نن سبا خو د موبایل زمانه ده خبرې شروع کی او ډیر بدبختی دلته ده چې مونږ او تاسو بغیر د دینه چې داغي کنټرول وکړو د لورګانو سره او د بچو سره زمونږ داسې موبایلونه دي چې په هغه کې هر څه کیږي که اسلام کمزوری نه نو غیرت زمونږ څه شو پښتنې غیرت هم زمونږ د منځه لاړو په دې کې افسوس په دې مونږ کوو چې مونږ خو مسلمانان یو غیور قوم یو اسلام خپله د غیرت دین دی رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي تاسو د سعد د غیرت نه تعجب کوئ د سعد د غیرت نه زما غیرت زیات دی او زما نه زما رب غیرتی دی اسلام او غیرت سره تړلی دی به غیرت چې پکې نه یی اسلام نه یی چې اسلام پکې نه یی غیرت نه په کافر کې به څه غیرت دی غیرت په خپل ناموس خپه کېدل په خپل ناموس باندې پرده اچول د هغې دپاره داسې اسباب نه را پیدا کول چې هغه سبب د بې عزتۍ د هغې شي دا اسلام خوښیي دا بهترین دی سعد رضی الله تعالی عنه غیرت څه و هغه وویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وویله چې د اسلام حکم دا دی چې یو سړی که په خپله زنانه باندې د زنا تهمت ولګوي یا د دې سره څوک وویني دا حق نه لري چې دا په هغې باندې اقدام وکړي تر څو چې په هغې باندې شاهدان قایم نه شي سعد صاحب وویل چې یا رسول الله دې ته به لا څوک ګوري چې یو لئیم به یو رزیل بې شرفه به دا کار کوي او هغه به ځي چې ته به شاهدان ګوري والله که چېرته زه د خپلې ښځې سره داسې څوک وینم دا توره پکې ورنه باسم او دواړه به دې توره کې داسې وټم به ما نو صحابه و دې کې تعجب وکړه د غیرت ته نبی صلی الله علیه وسلم ویل چې تاسو د سعد د غیرت د تعجب کوئ د دنه زه غیرت یم دومان الله غیرت یم د الله غیرت دا دی چې الله دا شیزونه حرام کړی دي او وګورئ د کم سن او د کم عمر نه د دې لپاره لارې چارې سنجولې دي او آداب سنجولې د تمیز عمر هو کلنۍ نه بلکې اوس خو هو کلن غټ سړی دی د درې کلنۍ نه باید موږ په دې باندې سوچ او فکر وکړو نن سبا خو د انټرنیټ زمانه ده
د موبایل زمانه ده دا خود دومره بی حیایی ده دومره بی حیایی ده چی نهایت انتها ورته نشته نو دلته به ته اوس ګوري چې په کوم عمر کې ته وغواړې چې د بچو نظام په پرده کې کی او بچو ته د پردې چل وخې نو نظر دا د نظر استیزانم انما جعل الاستیزان لاجل النظر دا اجازت او ټک ټک او بی اجازی نه تک دا د نظر غلط نظر د وجه نه دی او دیو جنبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې سړی تا ته د کوټې په دروازه کې وګود او دا سترګې ولا په میخ باندې د کور طرف نه شي او والا نو په دې سترګې وهلو باندې پتا مانی دیت نشته د دې دیت خطر چې دروازه کې قتل ممنوع شو گاونډي ته په دیوال باندې ممنوع شو په کړکۍ کې ممنوع شو نظر دا خطرناک شی دی دا سهم دی زهرجن غش دی د غشو د شیطان نه حدیث کې د سی تعبیر دی نبی صلی الله علیه وسلم کړی النظر سهم مسموم من سهام الشيطان یو زهر جن غش دی د هغه غشو د شیطان نه چې انسان په زړه ورکته کی یو د غزړه سورې دی درې نوی یو واتس اپ